نازنینو دوستانو د وایګل کوشنی ته ستړي مشي په دې هیلیم چې کوشنی دوستان می روغ او خوښ اوسي. تاسو ته مې نن یوه ښکلې ترانه انتخاب کړې. دا ترانه د پلار په اړه ده او د ترانې نوم دی پلار ته. نو تاسو راته غوږ شئ. ګرانه پلاره ګرانه، زما د زړه ارمانه، تانه می کړه پوه زده پلاره مهربانه، سترګو کې دې مینه ده، مینه دې نیازبینه ده، زما د وجود هر رګ کې ستا د وجود وینه ده، زما د لوی دو جهان ستا د زړګي لوی ارمان، زما زده کړه ده هیله ستا، څومره دې ته لوی انسان، پوهه بکړم زده پلاره ستا هیله بکړم پوره، ګرانه پلاره ګرانه زما د زړه ارمانه. نو کوشنیو دوستانو، خوندوره ترانه وه، پوهیږم چې ستاسو ډیره خوښه شوه، ځکه پلار تاسو هر یوه ته ډیر زیات ګران دی، همدومره ګران دی څومره چې مور درته ګرانه ده. که تاسو کوشنیو دوستانو کې د چا ښه ترانه او کیسه زده وي نو تر ما یې راورسوئ، زه به دغه کیسه او ترانه ستاسو نورو دوستانو ته هم واوروم. نو زه به ستاسې په تمه یم او تر هغې مو په خدای سپارم. په مخه مو ښه شه.